بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. رب زدني علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نو تاسو ته دا خبره په لاوله کې بیان شو چې په دې کتاب کې درې علوم دي: علم المعانی، علم البيان، علم البديع. زمونږ دې طرف ته صرف علم البيان ده، علم المعانی ده، علم البيان او علم البديع تاسو ته ابو استاد وي. بیا موږ دا ویلو چې په علم المعانی کې یو مقدمه او اته بابونه دي. نو په مقدمه کې دغه فصاحت او بلاغت تعریف او د فصاحت قسمونه: فصاحت فی الکلمه، فصاحت فی الکلام، فصاحت متکلم، بلاغت کلام، بلاغت متکلم. دای خبرات راوړل. بیا دا ویل چې لکه په دې کتاب کې اته بابونه دي، نه په کول نه دي، لس په کول نه دي. هغه وجه حصر بیان کړل. فاتو بابونه کې اولنی باب کې احوال د اسناد خبری، په دویم کې احوال د مسند الیه، په دریم کې احوال د مسند، په څلورم کې احوال د متعلقات الفعل. او نن سبق نه به موږ ان شاء الله پنځم باب شروع کوو. په پنځم باب کې د قصر او دغه اقسام او دغه هغه دغه چې په کوم طریقو سره به قصر کوو. قصر په لغت کې په معنا د بندولو باندې راځي، حصارول، بندول. او په اصطلاح کې ویل کېږي تخصیص الشیء بالشیء بطریق مخصوص، یو سیس د بل سیس سره خاص کول په یو خاص طریقې سره د قصر ویل کېږي. قصر په لغت کې په معنا حصارول، بندول، او په اصطلاح کې تخصیص شیء بشیء بطریق مخصوص، یو سیس په بل سیس سره خاص کول په یو خاص طریقې سره. بیا د قصر دوه قسمونه دي: اول قصر حقیقي او قصر اضافي. قصر حقیقي دي ته ویل کېږي چې دغه سیس د لپاره صرف دغه صفات کې دي چې کوم جوړ ذکر دي، د نه علاوه نور صفات دغه د لپاره سره نړو کې دي شي نه. او قصر اضافي چې نور ولا کې دي شي، خو په دې ټیم کې د دین نور د مراد صرف دغه یو ته مراد ده، نور پکې کې دي شي، خو دغه یو ته مراد ده. واښوي. بیا هر یو د دوانو قسمونه دي. یو د ویلګي قصر الموصوف على الصفات، ایو د قصر الصفات على الموصوف. موصوف چې د چا صفت بیان کړل شوی ته موصوف وي، او صفت کم خواله بدواله چې بیان شوی ته صفت وي. نو قصر الموصوف على صفت دې ته ویلګي چې دا موصوف د دغه صفت نه بل صفت ته تجاوز نه کړي. او قصر صفات على الموصوف چې د صفت د موصوف نه علاوه دا صفت صرف دغه یو موصوف د لپاره ثابت ده، د بل چا لپاره نه ده ثابت. دا وای بیا کوم مخ ان شاء الله. القصر في اللغه الحبس. قصر په لغت کې په معنا روکا وهل، حصارول، بندول. او په اصطلاح کې تخصیص شیء بشیء بطریق مخصوص، چې یو څه په بل څه سره خاص کول په مخصوص طریقې سره. مخصوص طریقې نه مراد د حصر او د قصر څلور طریقې دي. ان شاء الله ال دو بیا وای تقدیم د ما حق او تاخير ده، او الا ان د پکې یا دغه شان دي حرف نفي او استثناء د پکې، انما د پکې نال دا بیا وای. وهو حقيقي وغير حقيقي. او دا قصر په دوه قسم لري، یو حقيقي او غیر حقيقي. حقيقي څه ته وای؟ لان تخصيص الشيء بالشيء ما يكون بحسب الحقيقه، چې یا به یو سیس په بل سیس سره خاص کول په طریقې حقیقت سره وي. وفي نفس الامر او په نفس الامر سره بالا يتجاوزه الى غيره اصلا، الى غير اصلا، چې د دین علاوه بل سیس ته سر نه اړو تجاوز کولای نشي، او دې ته حقيقي وي. او بحسب الاضافه الى شيء اخر، یا دویم نمبر قسم د قصر اضافي او قصر غیر حقيقي ورته هم وي. قصر غیر حقيقي او قصر اضافي ورته هم یو شی دی، چې دا دغه وی مقصور به وي خاص کله شي به بحسب الاضافه په اعتبار د نسبت سره، اضافت سره الى شيء قبل شستا. بألا يتجاوزه الى ذلك الشيء، چې دې تجاوز نه کړل دغه شینه. وان امکان ان يتجاوزه الى شيء اخر في الجمله، اگر چې دا د دینه په علاوه بل صفات او دا بل سیستم متجاوز کېدې شي، هو غیر حقيقي بل اضافي. لکه زوس به مې انما الله اله واحد، انما الله اله واحد، چې بشک دا الله پاک صرف یو معبود دی. نو دا قصر حقيقي دی، ځکه چې د الله تعالی نه ما یو بل څوک معبود کېدې نشي. او زما انما زید قائما، انما زید قائم، نو ځل کې د زید لپاره ما قیام ثابت کو، دا قصر اضافي دی، ځکه چې د زید د لپاره د قیام نه علاوه نور صفات دا ثابت کېدې شي. واښو به نه كقولك لك ما زيد الا قائم. نو اس کته دي دا ګوره چې د زید لپاره صرف او صرف قیام ثابت دي شي، او د دین علاوه
نور څه صفات لري پر نشي ثابت دي نو دا د قصر حقيقي مثال دی او کاته چې د دین علاوه د زید لپاره او قیام ثابت دي شي او علم ولهم ثابت دي شي قراءت ولهم ثابت دي شي خودل تکي ته صرف هغه دغه مراد ده قائم مراد ده بل څه ته نه مراد نو دا قصر اضافي دی هغه بلې باندې پوه شئ دا مثال چې ما دا ضرور کو دا ډېر واضح دی چې د قصر حقيقي لپاره انما الله اله واحد چې دلته الله تعالی یو دی د دین علاوه بل څه کې دی نشي واشه بدي منه كقولك ما زيد الا قائم بمعنى انه لا يتجاوز القيام الى القعود چې د تجاوز نه کړ د قیام د قعود ته لا بمعنى دا معنی نه انه لا يتجاوز الى صفه اخرى اصلا چې دا متجاوز کېدی نشي بل صفت ته بالکل وانقسام الى الحقيقي والاضافي او تقسيم والذي حقيقي واضافي بهذا المعنى فدي معنى سره لا ينافي كون التخصيص دا منافي نه دي چې کېدل د تخصيص مطلقا من قبل اضافات لکه دا وې چې قصر جنې کړه دا غوړه اضافي کار نو بدی کو خاص یو قسم په بل څه باندې نسبت شوی نو بیا دا انقسام شيء الى نفسه الى غيره لازميږي او دا باطل دی نو وای دا قصر نه مطلق مراد دې یو څه په بل څه پورې خاص کول او قصر حقيقي او قصر اضافي چې یو څه په بل څه پورې په داسې طریقې سره خاص کړي چې ته چې د دې اړو د سره بل صفات دې لپاره نشي کېږي او قصر اضافي چې دې لپاره نور صفات خو ممکن دي ودلته کې په دې په نسبت د نور سره دا یو ولا ثابت ده وكل منهما او هر یو د دې دوه یعنی حقيقي او غیر حقيقي یعنی قصر حقيقي او قصر اضافي د دوه په دوه قسمه باندې دي قصر الموصوف على صفت وقصر صفت على الموصوف بدی کی بازار په دې خبره باندې کوه ور تاسو چې بدی یو ټکی باندې پوه نشئ کنه نور سو بیا تاسو تګرانی چیرې دا ټول یو شی خبره ده او دا وګړه وړه ده نلاول ګوره موږ د قصر تعریف کو چې بس قدر خو مطلق دي ته ویل کېږي یو څه په بل څه پورې خاص کول قصر حقيقي دي ته ویل کېږي چې یو څه په بل څه پورې خاص کې او ته په دې طریقې سره چې د دې علاوه نور صفات اړو کېږي شي او اضافي چې نور صفات ولا کېږي چې خودل لګي د دینه دا یو صفت دا مراد ده دا نور دې نه مراد وس قصر الموصوف على صفت او قصر صفت په دې باندې خدای پوکي قصر الموصوف على صفت دا مطلب ده چې د موصوف د دین علاوه بل صفت ته تجاوز نه کړي قصر الموصوف موصوف را بنشوي د په صفت باندې او قصر صفت على الموصوف دا صفت صرف ثابت ده د موصوف لپاره د بل چا لپاره نه ثابت قصر الموصوف على صفت لپاره مثال لکه ما زید الا قائم ما زید الا قائم نو دلته د موصوف لپاره صرف دغه یو قیام ثابت ده قعود ولا نه ثابتو پوه شو به باندې دا به خبره باندې پوه شو اگر چې دا قیام د زید نه علاوه د بل چا لپاره کې شي او دلته دا موصوف په یو صفت باندې را بنکل شوی او قصر صفت على الموصوف چې دا صفت صرف د یو موصوف لپاره ثابت ده د بل چا لپاره نه ثابتو لکه ته دغه مثال دی چې ما زید الا قائم مطلب دا دی چې دا قیام نه ثابت مگر صرف زید ته ثابت ده عمر ته بکر ته خالد ته نه ثابت لکه پوښوي وګورئ وكل منهما او هر یو د دې باندې کم باندې د حقيقي او اضافينا نوعان بدو قسم دي قصر الموصوف على صفه ستوي هو الا يتجاوز الموصوف چې تجاوز نه وي کړی دی موصوف من تلك الصفه د صفاتنا الى صفه اخرى بل صفاتنا لکه ما زید الا قائم نه زید مگر ولاړ دی یعنی زید خو یو دی خو د زید لپاره صرف صفته قیام ثابت ده قعود او جلوس او دا قراءت هر څه صفات انداتي منفي دي واښوي لكن يجوز لكن دا خبر جائز ده ان تكون تلك الصفه لموصوف اخر چې دا صفت د بل موصوف د پر ثابت شي ته ما زید الا قائم زید نه مگر ولاړ نو دا قیام دا صفت د زید نه علاوه د عمر بکر د پرم ثابت ولا شي وقصر صفت على الموصوف ما قائم الا زید المثال ما قال نه ولاړ مگر زید یعنی عمر بکر نه ولاړ هو الا يتجاوز تلك الصفه چې نه متجاوز دغه صفت دغه موصوف نه بل موصوف ته لكن يجوز لكن دا جائز دي ان يكون لذلك الموصوف صفات اخرى چې د دې صفت موصوف لپاره نور صفات راشي لکه ما قائم الا زید نه قیام ثابت نه مگر زید لرا یعنی عمر لنا ثابت بکر لنا ثابت ودا مطلب نه چې زید لپاره صرف قیام ثابت دي شو نور صفات ولا نشي لري
په دې پوه شئ ودلګه صفت نه مراد به کوم صفت ده نو صفت دو مطلب دي یو صفت معنوي ده او یو صفت نحوي ده صفت معنوي دي ته لګيږي چې قائم بالغیر وي قائم بالغیر لکه زمه تورواله دا یو صفت ده ځکه تورواله دا په ګلاس پوری تورواله یا به ثابت وي په دیوال باندې تورواله یا به ثابت وي په لرګي باندې تورواله یا به ثابت وي په انسان باندې دي دا عارض وي عارض ایو صفت نحوی ده صفت نحوی څه ته ویل کېږي هغه تابع ته ویل کېږي چې د خپل مضبوط او وضاحت لپاره راغلی د تاکید لپاره نه وایي به معنی نو دلګي زمنګ د صفت نه مراد صفت معنوي ده او صفت نحوی ته مراد نه ده صفت معنوي او د صفت نحوی په منځ کې عموم خصوص من وجهین نسبت ده عموم خصوص من وجهین کې درې مادي وي یو ماده اجتماعي دو مادي افتراقي وي والمراد بصفتها هنا الصفه المعنويه او صفت نه مراد دلګي یعنی په باب دا قصر کې چې راکم صفت ذکر کیږي نو دلګي مطلب د دې صفت معنوي ده صفت معنوي څه ده وای اني المعنى القائم بالغير یعنی هغه معنی چې قائم بالغير یعنی په بل چا پورې قائم وي لنات النحوي دلینا صفت نحوي نه مراد صفت نحوي څه ده وای التابع الذي يدل على معنى في متبوعه غير الشمول چې دا هغه تابع ته ویل کېږي چې دلالت په هغه معنا باندې کوم چې په مطبوع کې مطلوب موجود وي او شمول لپاره نه وي او بینهما عموم وجهین او د دې صفت معنوي او د صفت نحوي په منځ کې عموم خصوص من وجهین نسبت ده عموم خصوص درې ماده غواړي یو ماده اجتماعي او دو ماده افتراقي نو یو مثال لتصادقهما في مثل اعجبني هذا العلم اعجبني هذا العلم دا چې نه دا صفت نحوي هم ده او صفت معنوي هم ده صفت معنوي ولې ده ځکه چې علم همیشه لپاره قائم بالغیر وي او صفت نحوي ولې ده ځکه چې دا په ترکیب کې اعجب فعل نون وقایه ده یا ضمیر منصوب متصل مفعول به ده هذا اسم اشاره موصوف او العلم ولا صفت ده نو موصوف سره د خپل صفت نه دا فاعل ده اعجب لپاره هغه پوهیږي به باندې نو دلته ګوره دا علم دا صفت معنوي هم ده او صفت نحوي هم ده وتفارقهما او دوا ماده بدا افتراقي غواړي یو ماده افتراقي لکه العلم حسن نو العلم حسن لکه علم صفت معنوي خوده ځکه چې قائم بلغیر ده او صفت نحوي نه ده ځکه چې په ترکیب کې دا صفت نه جوړيږي بلکې دا مبتدا جوړيږي او مررت بهذا الرجل او په دې مثال کې الرجل دا صفت نحوي خوده ځکه چې دا هدا اسم اشاری موصوف ده بار صفت ده او صفت معنوي نه ده ځکه چې رجل قائم بلغیر نه ده هغه په شوی به باندې واما نحن قولك دا اعتراض جواب ده اعتراض دار چې تا مقدا خبر وکړه چې بهر نه کې دا راځي دا قصر په پد وخت میں قصر حقيقي او قصر اضافي زبردست قصر وغه چې نه به حقيقي او نه به اضافي وي لکه ما زید الا اخوك نه زود مگر روسا مل بابو الا ساجن نو زید نه مگر روسا نو دا حسین نه موږ وای چې دلګي دا موصوف علی صفت دلګي دا قصر الموصوف علی صفت تقدیرا موجود ده مطلب دا ده چې دا زید نه ده مگر په داسې حال کې چې استارور ده ومل بابو الا ساجن او نه دروازه مگر د ساګ لرګي نه نوم ده ساج نه مطلب دا ده چې نه دا دروازه مگر په داسې حال کې ده چې دا د ساج نه جوړل اما هذا الا ذن نه دا مگر ده فمن قصر الموصوف على صفه تقديرا ودا ما قصر د موصوف ده صفه باندې تقديرا اذ المعنى انه مقصور لغه معنی دا انه مقصور على الاتصاف چې دا را بنکل شی په متصف کېدو د باندې چې دا زید نه مگر په داسې حال کې دا چې دا رور ده او ساج یا ساج او زید یا زید هغه پوه شو به باندې وزدان کنه چې ته والاول من الحقيقيه وی توه چې لکه ما زید الا کاتب چې زید نه مگر کاتب دی نو دینه مطلب دا دی چې لکه کم صفات دې سره متعلق دي نو هغه د زید لپاره نه ثابت دا مطلب نه دی چې زید لپاره صرف د کتابت ثابت دی او د دین علاوه په دنیا کې چې څومره صفات دي هغه ټول د زید لپاره نه ثابت دا خبره غلطه ده پوه شو به معنی مطلب دا ما زید الا کاتب نه راځي مگر کاتب دی یعنی مطلب دا چې امپړه نه دا مطلب دی یعنی دغه سیس مناسبت ته وګوري دا غي دا او دا مطلب نه چې د دې سیس نه علاوه څومره صفات دي اټول د نه منفي دي ځکه اټول صفات احاطه ته دا ګرانه ده
والاول دا اولنه څه مطلب قصر الموصوف على صفات یعنی موصوف را بندول په صفت باندې دا حقیقنا ما لك ما زيد الا قادم اذ اريد اذا اريد کل چې ارادو کله چې انه لا يتصف بغيرها چې دا متصف نه دین علاوه په نور صفات سره یعنی کتابت نه علاوه ولا يكاد يوجد او قريبا نه چې دا مندل شي ولې تعذر الاحاطه بصفات الشيء چې دا خبره متعذره ده چې اوسې د ټول صفات نه راګي رول د ټول صفاتو حتى يمكن ممكن اثبات شيء منها چې ثابت کړي شي یو څه داغینا ونفى ما عداها بالكليه او بالكليه نور سنون داغینه په کړي شي بل هذا محال لان للصفه المنفيه نقيضا ذكر صفه منفيه لپاره کوم صفه منفي کړي شوی دی هغه نقيض وي وهو من الصفات التي هو دلاغ صفات لا يمكن نفيها چې ممکن لري لاغینه په کول ضرورت امتناع ارتفاع نقیضات زکه کدا ته تللی کی نو بیا ارتفاع د نقیضانو برابر ارتفاع د نقیضانو ممتنع ده مثلا اذا قلنا لك كل جمع ما زيد الا كاذب واردنا من اراده له انه لا يتصف بغير هذه صفه كاتب ده دنه علاوه نو ټول صفات دنه دینه د غیر متصف ده باغ سره نو لازم شو الله يتصف بالقيام چې نه متصف ده په قیام سره او نه په نقیض ده سره او محل ودا محل لکه پوهټ به معنی والثاني اذا فهم قصر صفات على الموصوف ده حقیقتا دا ډیر دي لکه ما فی الدار الا زید بکور کې نشته مگر زید ده مطلب دا پکور کې عمر نشته بکر نشته یا خدای کنه دې د قصر حقیقي وي ایو قصر ادعایی دا مطلب چې په کور کې نور خلک مشته غوانو خلک واړه دي انور خلک واړه دي نو دا غي موجود دي دلته سړي لکه رسن واړو چې موجود دي نو پوښښ به نه باندې لګته چې په کور کې زید هم ده عمر ده هم ده بکر هم ده خالد هم ده اسلم هم ده خو لکه دا زید پکې مشر ده نو دا کېدل سړي لګته چې ما فی الدار الا زید په کور کې نشته مگر زید ده اگر چې نو خلک پکې وندي د قصر ادعایی وي یعنی مبالغه دا صفت په موصوف باندې راګر کړه والثانيه دویم دا قصر صفات الموصوف من الحقيقي كثيرنا هم في الدار الا زيد نشته بقول کې مگر د علامه معنی دار ان الحصول في الدار المعينه دي چې حاصل دل په کور معین کې دا مقصور دی په ځای باندې وقد يقصد به المبالغه او کله قصد کول کې وجه سره د مبالغه لعدم الاعتدال بغیر المذكور چې دا کم چې غیر مذکور دي دا غیر سره او شمار نه لیکل شي كما يقصد بقولنا لك سنت من قصد کو بخل قول سره ما في الدار الا زيد ان جميع ما في الدار چې په کور کې جټ څومره دي ممن عدا زيدا د زيد نه علاوه دا په حکم د ادم کې دي فيكون قصرا حقيقيا ادعائيا نو دا قصر حقيقي ادعائي شو واما في القصر الغير حقيقي اب قصر غير حقيقي چې فلا يجعل غير المذكور بمنزله الادم دل دا غیر مذکور په منزله ادم باندې چې ګرځول بل يكون المراد بلکې ما يبقى مراد ان الحصول في الدار مقصور على زيد چې دا حاصل دل پر یو کې دا مقصور دی په زید باندې معنی دا ان وليس حاصل لعمر چې دا حاصل نه د امر د پر اگر چې حاصل د بکر او خالد په لکه پوه شو به نه نن سبق کې موږ یو د قصر تعریف او لغوي اصطلاحي معنی قصر په لغت کې په معنی د رکاوهل بندول او په اصطلاح کې تخصیص الشیء بشیء بطریق مخصوص کې اوسې په بل څه سره خاص کول په خاص طریقې سره بیا د قصر الاولید په قسمونه قصر حقيقي او قصر اضافي قصر حقيقي چې اوسې د لپاره صرف دغه صفات کې لري شي د دین علاوه نور صفات لري لپاره سره ممکن دي نه او قصر اضافي چې لري لپاره نور صفات ممکن دي خو په دې صورت کې نور لري لپاره نشي کېږي بلا هر یو په قسمونه قصر الموصوف على صفت او قصر صفت على الموصوف قصر الموصوف على صفت چې دا موصوف را بن کړه په صفت باندې چې موصوف د بار صفت دغه یو صفت ثابت ده نور صفات ور نه دي ثابت او قصر صفت على الموصوف چې دا صفت صفت دغه یو موصوف د بار ثابت ده د نور د باندې ثابت او کله کله قصر حقيقي دی آی په هم راځي و د هر یو بیا درې قسمونه دي قصر افرادي او قلبي او تعيني دا بروز کوم د سوري څخه ان شاء الله وایو